موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو په پښتونخوا وطن کې هره ورځ لاشونه وینو کله د پلار کله د ورور ماتندامونه وینو له هرې خوا د یتیمانو فریادونه راځي د اخ پلار جانا های ورور جانا آوازونه راځي له هر یو کلي نه د مړو اعلانونه راځي د لر او بر افغان وطن نه متمونه راځي د لوبو وخت کې وي معذور مو شي بچیان د وطن ورته بمونه شخوي څوکیداران د وطن زمونږ په غوښو یې ماړه کړل سپي لیوان د وطن خو بیا مو هم په یوه خوله نه شول مشران د وطن زمونږ خو پیغلې د بابا په کورو کونډې شي په یوه بل کلي کې خیرات غواړي بربنډې شي زمونږ خو پیغلې د بابا په کورو کونډې شي په یو بل کلي کې خیرات غواړي بربنډې شي له حیا ډکې پښتنې پیغلې سرتورې شي ځکه اکثر خویندې مو ورارې میندې بورې شي په یو بل کلي په خیرات غوښتو مجبورې شي د سر سړی مو شول حلال د جاسوسانو په نوم مشران مو مړه شول د غدارو کافرانو په نوم ځوانان مو ورک شول د غازیانو طالبانو په نوم څوک ترهګر څوک یې کړل مړه د بدماشانو په نوم ځینې ځوانان مو په پنجرو کې په زندان بندي دي د پښتونخوا مې په زرګونو انسانان بندي دي څوک یې ژوندي په امریکا په برطانیا خرڅ کړل تپوس یې وکړی جنرالانو برملا خرڅ کړل کلي ځینې ځوانان مې په پنجرو کې په زندان بندي دي د پښتونخوا مې په زرګونو انسانان بندي دي څوک یې ژوندي پر امریکا پر برطانیا خرڅ کړل تپوس یې وکړی جنرالانو برملا خرڅ کړل کلي کورونه بازارونه راته ړنګ کړل پنجاب ټول مارکیټونه بازارونه راته ړنګ کړل پنجاب ټول کالجونه او سکولونه راته ړنګ کړل پنجاب ټول تاریخي خوندي ځایونه راته ړنګ کړل پنجاب ټوله نړۍ کې په نوم د ترهګر بدنام کړو استاد شاګرد ملا می هم یې کم ستر بدنام کړو زمونږ په وینو یې خپل ځان ته بلډینګونه جوړ کړل ځان ته یې کوس په ټول پنجاب کې محلونه جوړ کړل 83 کاله شي غلام یې له پښتون جوړ کړی د منډۍ د خرڅ نیلام یې له پښتون جوړ کړی مونږ یې بس تش په ملک د نوم په لا اله غلط یو موږ پښتانه یې په د شنه سپینه جنډا غلط یو څوک یې په پاک سرزمین څوک یې په ملا غلط یو دغه دوه مخې ریاست موږ په بیا غلط یو خو نور خو بس دی پښتنو ځانونه وپېژنئ ای د غفلت په خوب ودو ځانونه وپېژنئ ای مېړنو ای شازلمو ځانونه وپېژنئ د تور دشمن د دې دوه مخې پالیسۍ په خلاف د دې مزدور د مزدورۍ او غلامۍ په خلاف راځئ چې یو شو د بنده د بندګۍ په خلاف د دې دشمن سټیټ د دشمنې راویې په خلاف په موږ او تاسو باندې کلک سپین بغاوت فرض دی په دې محکوم وطن کې غږ د افغانیت فرض دی په لر او بر وطن کې ټینګ ملي وحدت فرض دی په لر او بر وطن کې ټینګ ملي وحدت فرض دی دا کار په موږ لکه پنځه وخته عبادت فرض دی له دې غلام ابن غلام نه ازادي اخلو راځئ د سر او مل په بیه خپلواکي اخلو د غلامۍ له ژوند د سل ځله بهتر دی مرګی د ازادۍ د ننګ په لار کې معتبر دی مرګی راځئ د کار ته اول خپله ګیلمن تیار یم سبا ته هم نه ایسارېږم راشئ نن تیار یم خو تاسو دې کار ته وعدې او ارادې وتړئ خالي په خوله نه ټینګ د ننګ په پړې ملې وتړئ ځئ په لاسو کې د خپلواک وطن جنډې اخلو موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو مینه او مننه اول خو ټولو رغلو ملګرو ته په پښتنه مینه د مدینې د جانان دا نه هېرېدونکې تحفه وړاندې کومه چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو او بیا د فرهاد ډوکیټ صاحب نړۍ مننه چې موږ ته یې بلنه راکړه پرون یې ناوخت ماخوستن کال کړی و بیا زه د ده په وینا د وزیرستان نه سهار وختي را روان شوم هغه یو ټپه ده وایي چې ستا د سترګو اشاره وي که د چاړو په څوکو لار وي در به شمه نو د ده خبره مو نه شوه ماتولی په ځان مو فرض کرز وګڼله چې راشو د دوی سره په دې خوشحالي کې شریک شو د واده زلمي ته د واده مبارک کي خدای دې دغه نوی ژوند له خوشحالو ډک کي خوشحال یم چې د پښتنو په تاریخي مرکزي ښار پېښور کې د ډېر ننګیالي قوم د تاریخي قوم افریدو زلمو ځوانانو مشرانو په مخ کې حاضر یم او بیا د دومره ادبي شاعرانو ملګرو په مخ کې راته د شعر د ویلو موقع میلاو شوه د روایتي خبرو نه راتېرېږم یو شعر دی وایي پرون یو چا په خوبولو سترګو ست کړی دی پرون
یو چا په خوبولو سترګو ست کړی دی توکل په خدای ما ورته هم د یارې نیت کړی دی او دا چې پښتون پکې غلام دی دا بیخي نه منم دا چې پښتون پکې غلام دی دا بیخي نه منم له دې نظام نه مې په کلکه بغاوت کړی دی دا چې پښتون پکې غلام دی دا بیخي نه منم له دې نظام نه مې په کلکه بغاوت کړی دی ما په تاریخ کې بې له خدایه چاته سر نه دی ټیټ تا لا ځله د بوتانو عبادت کړی دی ما په تاریخ کې بې له خدایه چاته سر نه دی ټیټ تا لا ځله د بوتانو عبادت کړی دی اوس به یو نظم ووایم مشرق المرجان صاحب د ټولو ملګرو په اجازه زما شاعري چونکې داسې ده په هر محفل کې زه بار بار وینا کوم چې مقصد چې څه وینو څه اورو د هغې یوه انځورګري کوو خو فی البدیه شاعري وي لیکل دا لیکل یا نور کافیه ردیف په دې کې به رانه کمی بې شی راځي د شاعرانو ادیبانو ملګرو نه بخښنه غواړم د نظم عنوان دی سرنامه یې ده چې موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو